अस्सलाम वालेकुम दोस्तानो शेरदल तकनीकी मालूमाती चैनल ता खरागलास अल्लाह ताला दे वकी د صحت او عافیت جامه په زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع دا څنګه کولای شي د خپل سولر پینل څخه د شپې پر مهال باندې استفاده وکړئ او د دې څخه برېښنا تولید کړئ لکه څنګه چې تاسو د ورځې پر مهال د خپل سولر پینل څخه استفاده کوئ په دې باندې اي سي ډي سي لوډونه لګوي تاسو هم کولای شئ چې د شپې پر مهال باندې خپل لوډونه یعنی مصرفونه د سولر پینل څخه ولګوي دوستانو په دې ویډیو کلیپ کې زه غواړم تاسو سره مهمه یو درې طریقې شریکې کوم کچېرې دا درې طریقې تاسو په خپل کورونو کې خپل سولر پینل ته عملی کړئ نو ان شاء الله د الله تعالی په فضل او رحم به تاسو د شپې پر مهال هم د خپل سولر پینل څخه استفاده وکړئ او په دې باندې به تاسو خپل اي سي او ډي سي مصرفونه ولګوي نو دوستانو راځو د درې مهمو میتودونو او طریقو ته چې عبارت دي اول دوستانو اول او مهمه طریقه دا ده کچېرې تاسو په خپل کورونو کې 220 ولټ اي سي برېښنا لرئ او تاسو غواړئ د خپل سولر پینل څخه د شپې پر مهال استفاده وکړئ نو تاسو د خپل اي سي 220 ولټ برېښنا څخه دوه عدد بلپونه 100 واټه یا 200 واټه بلپونه د خپل سولر پینل د پاسه د 1 میټر په اندازه باندې نصب او کنیکشن کوي او بیا د خپل سولر پینل څخه په اطمیناني ډول باندې استفاده وکړئ دوستانو راځو دوهمه طریقې ته دوهمه طریقه دا سره دوستانو کچېرې تاسو 12 ولټ ډي سي بیټرۍ لري په خپل کور کې نو دوستانو تاسو د شپې پر مهال باندې د خپل سولر پینل د برا د 1 میټر اندازې مطابق تاسو د ډي سي 4 عدد 100 واټه بلپونه دا دوستانو نصب او کنیکشن کوي او د خپل سولر پینل څخه بیا په اطمیناني ډول باندې استفاده او درېمه او اخیرنۍ طریقه دا د دوستانو کچېرې تاسو اي سي برېښنا یا بیټرۍ په خپل کور کې نه لرئ او تاسو غواړئ د خپل سولر پینل څخه د شپې پر مهال باندې د دې څخه استفاده وکړئ نو دوستانو تاسو د سولر پینل مطابق 12 عدد شمع دې ته روښانه کړئ د 1 میټر په فاصله په اندازه باندې او د دې نروسته دوستانو بیا تاسو د خپل سولر پینل څخه په اطمیناني ډول باندې استفاده وکړئ او خپل ډي سي او اي سي مصرفونه او لوډونه د دې څخه ولګوئ نو دوستانو دا زموږ د نن ورځې ټاپک او موضوع چې څنګه کولای شئ د شپې پر مهال باندې د خپل سولر پینل څخه استفاده وکړئ نو دوستانو که زما چینل مو تر اوسه پورې نه وي سبسکرایب کړئ نو مهرباني وکړئ زما چینل سره سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو مو خوښ شوی در سره لایک او شیر کړئ خپل مرګرو سره ترڅو خیر او پیدا ټولو ته ورسیږي دوستانو تاسو د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.